سلامونه ملګرو، د یو بل کتاب د ریویو سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. امید ده چې تاسو به روغ جوړ یئ. د دې کتاب نوم دی امریکا ایز امپایر ګلوبل لیډر آر روګ پاور، او د دې بک رایټر دی جیم ګاریسن. جیم ګاریسن په خپله باندې په 2004 کې د امریکې پریزیډنشل کنډیډیټو، یعنی صدارتي امیدوارو. آغا د امریکې باره کې سوای د دې بک تناظر څه دی، زه به لږ شان تاسو ته وایم چې په دې بک کې 9 چپټرز دي، او د پولیټیکل ساینس او د انټرنیشنل ریلیشنز، یعنی د بین الاقوامي تعلقاتو د سټوډنټس لپاره ډیر زیات مهم بک دی. ولې؟ چې په دې بک کې دننه جیم ګاریسن د روس، یعنی د یو ایس ایس آر د ماتولو نه بعد کم د امریکی رول دی په دنیا کې، نو هغه ډیر بهترین طریقې سره ښودلی دی. هسې هم چې کله مونږ د یوویشتمې صدۍ سیاست وایو، نو مونږ یوه خبره کوو چې په یوویشتمه صدۍ کې سیاست زیاتره بین الاقوامي سیاست خبره کوم، هغه د امریکې د رول نه ګیر چاپیره تاویږي. تاسو به پته وي ملګرو چې کله دویم نړیوال جنگ وشو، یعنی سیکنډ ورلد وار وشو، نو د 1945 نه راواخله تر 1989 پورې د یو ایس ایس آر او د امریکې ترمنځ کولډ وار شوی دی، سر جنگ چې د بوردو کې وایي. په دغه سر جنگ کې دننه دنیا په دوو بلاکس کې تقسیم شوې وه، نو د دې د وجنه دوه پولز جوړ شوي وو. نو په دغه ټایم کې دننه عالمی سیاست ته مونږ وایو چې دا کم سیستم جوړ شوی وو په عالمی لیول باندې، ګلوبل لیول باندې، نو هغې ته مونږ بای پولر سیستم وایو، یعنی دوه پولز پکې. یو پول چې کومونو هغې کې دننه امریکا او د هغې اتحادیانو چې هغه کیپیټلسټ لیبرل ډیموکریسي سپورټ کوله، او په بل سایډ باندې کمیونیسټ رشیا وه. د دې ترمنځ سر جنگ په دغه باندې اختتام شو چې کلا یو ایس ایس آر مات شو. دا ځان لیو بل بحث ته چې دا څنګه وشول، خو زه چې کوم بک خبره کوم نو هغې ته راځم. د دې ماتېدلو سره سره چې څنګه یو ایس ایس آر مات شو، نو په دغه ټایم کې د امریکې یو ډېر فیمس پولیټیکل ساینټسټ دی او د نیو کانز ممبر هم پاتې شوی دی، چې دغه نوم دی چارلس کروت هیمر. نو هغه یو آرټیکل ولیکو، په هغه آرټیکل کې دننه هغه وښول چې اوس به په یونایټیډ سټیټس چې کوم رول دی په دنیا کې هغه به صحیح. نو د دې آرټیکل نوم او یونیپولر موومنټ. په یونیپولر موومنټ کې دننه هغه امریکې ته سوای یو څنګ هغه چرته بل ټایم کې ډسکس کو، خو دا هغه فریم ورک چې دنیا چې په یو ټایم کې دننه دغه 45 سال بای پولر وه، نو هغه یک دم چینج شو بای یونیپولر ته، یعنی یو پول پاتې شو او بل پول لاړ. اوس دا خبره ډیره د دغه وړ ده چې آیا دا یونیپولر دنیا چې په هغې کې دننه د ټولې دنیا په سطح باندې صرف یو سوپر پاور پاتې شوی دی، یا یو هیجمان چې ته مونږ پولیټیکل ساینس ایار کې وایو، نو د دې رول به څنګه وي؟ آیا مخکې هم مونږ سره په تاریخ کې داسې څه شوي دي چې لکه هیجمان پاتې شوی دی او که نه؟ نو دا ډېر امپورټنټ خبره ده. اوس ملګرو، څه پولیټیکل ساینټسټ یا د آی آر چې کوم سکالران دي، نو هغوی دا ګڼي چې دا یونیپولر موومنټ ډیر زیات یو یونیک پوزیشن و. لکه اوس اوس یو څو ورځې مخکې به تاسو په فورن اپیئرس کې د فرید زکریا آرټیکل کتلی وي، هغه وایي چېره امریکا اوس هم د خپل یونیک پوزیشن چې دې ته په تاریخ کې حاصل دی یا حاصل شوی دی باندې ډاؤټ ساتي، یا ډاؤټ دی په ذهن کې چل که دیس از سمتنګ ویری یونیک. دغه شان په د جیمی کارټر چې کوم د امریکې پریزیډنټ و، د هغه چې کوم اډوایزر و بریزنسکی، بگنیو بریزنسکی، بریزنسکی وایي چې مونږ واحد هغه نیشن یو یا قوم یو چاچی یونیپولر موومنٹ دوران
په دنیا باندې سپر پاور رول وته ملاو شو دی او د مخ کې چاته نه ملاو شو او نه پر روان ټایمونو کې بدننه چاته ملاو شي. نو اوس امپورټنت خبره دا ده چې د یو اس اس آر د ماتېدو نه بعد چې کله امریکا یو پول په دنیا کې پاتې شو نو د هغې او د هغې اتحادیانو په عالمی سیاست کې څه کړي او څنګه نه دي کړي دا بک په دغه حوالے سره ډېر زیات امپورټنت دی. دا بک په دې سره شروع شي چې په سٹارټ کې د هغې انټروډکشن دی چې په هغې کې دننه هغه جیم ګاریسن دوه خبرې ښیي. نمبر ون دا چې ریپبلک څه ته وایي او امپایر څه ته وایي. نو د دې نه بعد جیم ګاریسن یو ډیر بولډ سټیټمنټ ورکوي او هغه دا دی چې امریکا په کور کې دننه یعنی په خپل ټریټری کې دننه ریپبلک دی خو په بهر لیول باندې د هغه ایټیچیوډ د هغه بیهیویئر د هغه پالیسیز دا د ریپبلک نه دی بلکې دا د امپایر دی. لکشن ډیفرنس پس تاسو وایم د ریپبلک مطلب داري چې امریکا په خپل کور کې دننه یا په خپل باونډري کې دننه هغه ټول رولز ریګولیشنز لاز او به کوي کم چې ډیر زیات امپورټنت دي لکه که هیومن فریډم شو که هغه هیومن رائټس شو که هغه فری مارکیټ اکانومي شو که هغه ډیموکراتیک پرنسپلز شو که هغه اکاونټیبلټی شو یا داسې قسمه سیزونه شو نو په امریکا په هغې باندې ټیک ټاک عمل کوي. خو چې کله بهر دنیا ته امریکا راوځي نو وایي چې نه نه امریکا بیا داسې قسمه پرنسپلز نه اوبے کوي. په دې بک کې دننه ځکه په یو ځای کې جیم ګاریسن په خپل باندې وایي چې کله د 9/11 واقعه وشوا نو د امریکې چې هغه ټایم کم پرزیډنټ وو بش ودرېد او په اقوام متحده کې یعنی یونایټیډ نیشن کې خطاب وکړو او خطاب ته وویل چې نن د دنیا دا وګڼي چې دا امریکا وه چې د ورلډ وار ټو نه بعد یې د ایرو نه یعنی په دنیا ټوله زیاته کمزورې شوې وه ایرې شوې وه جنګونو وجنه مونږ چې مونږ یونایټیډ نیشن جوړ کړو. خو نن دنیا دې دا ومني چې امریکا ایز اے نیشن یا ایز اے ریپبلک بتاسو ته نه مخامخ بلکې امریکا ایز اے امپایر بتاسو وینې ځکه چې بل څوک د امریکې د ټکرې نشته په کم حاضر باندې په پولیټیکل په اکنامک په ملټری په ټیکنالوجي په ایجوکیشن په سافټ او هارډ پاور باندې. لہذا مونږ چې کوم رولز جوړ کړی دي نو مونږ باوند نه یو چې دا مونږ اوبے هم کو. د دې د وجنا په 2003 کې چې کله امریکې په عراق باندې اٹیک کو نو هغه انویژن د پارا یونایټیډ نیشن چې کومه د ټولو ملکونو په سطح باندې ارګنایزیشن دی هغې یونایټیډ سټیټس ته اجازت نه ورکړی. ایون بش په هغه ټایم کې د یو کې چې کوم پرایم منسٹر ټونی بلیئر ته وویل که ته غواړی مونږ سره اټیک له راځي خو ټیک د ګنی امریکا یوازې هم دا کارونه کولی شي. نو دا ډیره امپورټنت خبره وه. د دې د وجنا فرید زکریا هم وایي چې امریکا از لیبرل ایٹ هوم ال لیبرل ابراڈ. امریکا انتہائی لیبرل ده. لیبرل مطلب پولیټیکل ساينس سټوډنټس پی جنې هاو چې کله امریکا بهر دنیا ته راوځي نو بیا ال لیبرل ده. نو دا خو د بک په انټروډکشن شو. جیم ګاریسن په اکچولی دا ویل غواړي چې د یو امپایر بیا کم کمپلیکسټیز وي او کم ریسپانسیبلټیز وي نو یونایټیډ سټیټس هغه څنګه ادا کوي. دا هغې نه علاوه جیم ګاریسن دا خبره کول غواړي چې د امریکې کم پوزیشن نو هغه بیا دومره عجیبه وو چې امریکا د دغه په نسبت چې په یو ټایم کې دننه دې سره فریډم آف چوایسز وو. مطلب داری چې امریکای کم ایشو راغستله او په هغې باندې مخکې خپل امپایر بیلډ کوو یا سپر پاور سټیټس یې قائمونو هغې کولی شو. مطلب دومره زیات امپورټنټ وو په هغې ټایم کې دننه جیم ګاریسن وایي چې یعنی د بیلنس آف پاور یا دې قسمه سیزونو چې په عالمي لیول باندې مونږ وایو هیڅ قسمه څه کنسپټ نه وو ولې چې دنیا کې یو هیجمان وو یو سپر پاور وو او د دنیا ټول طاقتونه چې کوم سورسز دي د پاور د پاور ذرایع نو هغه هم ټول د امریکې په لاس کې وي. د خړومبه پارت د امریکې په د بوک په دویم پارت کې دننه جیم ګاریسن دا خبره کول غواړي چې دا امریکې ولې امپایر جوړو. هغه وایي چې دا ځکه چې مونږ په خپل اوګو باندې د درې
قوتونو لیگسی کیری کو یو داري چې زمون د ایتنز چې کوم ډیموکراټک لیگسی دا نو هغه زمون سره دا د رومن امپایر چې کوم ملټری لیگسی دا نو هغه مون سره دا او د برټش چې کوم امپیریل لیگسی دا نو هغه زمون په وګو باندې راغلی دا لہذا د دې درې واړو په بنیاد باندې با امریکا ایز امپایر اوس په دنیا کې دغه کوي بیهیو کوي جم ګیریسن دی کہ امریکہ ته ډیر کلین چٹ ور کوي او وی چیرہ په دنیا کې د نورو امپایرز په نسبت د یونایټیډ سٹیټ امپایر چې دی نو دا لږ بدل دی وجه صدا اوی چې نور امپایرز راضی او په یو ځای باندې اٹیک کوي اغزه انویټ کوي بیا په اغزه ځای کې سٹے کوي لکه په 16 سنچری کې دننه برټن انډیا تراغله او په 1947 کې دننه وته وو د کشان پورتګال خپل ډومبي اٹیک چې کوم دی په انډیا باندې په 1492 کې کړو چې کلا واسکو ډی ګاما راغلی او هغه اهری فورسز چې کله وتل د انډیا نه نو دا 1967 یعنی انډیا د آزادۍ نه هم بلا مده بعد هغوی تللی وو دی وایي چې امریکا دا کار نه کوي امریکا کله هم نه ځي د دې دپاره چې هلته کې کینی او هغه ځای خلک اکوپائی کی بیا لینډ اکوپائی کی بلکې د امریکې د امپیریلزم چې کوم انداز دی کوم طریقه کار دی نو هغه د دغې نورو نه په دې بدل دی چې امریکا سټے نه کوي د هغې نه علاوه د بک په بله حصه کې دی وایي چې څنګه دا رایز ان پال کیږي یو غټ امپایر راځي بیا خپل وخت تیری بیا کوزیږي بیا مطلب دا سایکل داسې کنټینیو دی په دې کې دننه د امریکې چې کوم پوزیشن دی نو هغه ډیر زیات بدل دی د هغې وجه دا ده چې د امریکې چې کوم رایز شوی دی پاور ته نو هغه په ملټری یوز باندې نه دی شوی دی وایي خدا خبره لکه چیلنج کې دی شي خټک ځکه چې د امریکای فورن پالیسی کنټینیوسلی په انټرونشنز باندې بیس تا خدای وایي چې کله د ورلد وار 2 نه بعد امریکن فورن پالیسی شیپ کیږي نو په دغه ټایم کې دننه امریکا خټک ټاک ویلنګ دا چې خپل فورسز استعمال کی د خپل ملټری پاور استعمالو کی او خپل اثر و رسوخ چې دین هغه په دنیا کې قائم کی چارلس کروت هیمر زګه په خپل یونیپولر مومنٹ کې لیکلی دی چې امریکای ته دا ضروری نه ده چې په میډل ایسټ کې ډیموکراسي شته او کنيشته نه امریکای ته پر دا ضروری ده چې په میډل ایسټ کې ډیموکراسي راولي خو د امریکای ته پر ملټری پریزنس په دی بنیاد ضروری دی چې دا هغه ځای کې کما تیل دی نو هغه امریکې ته په خطر کې سره په آسان او سموت فلو کیږي نو ځکه جم ګیریسن هم همدا خبره کوي چېرې ډیموکراسي خورول یا نه خورول دا هم یو امپورټنټ فیکټر دی خو ټوټل فیکټر نه دی امریکا غواړي چې خپل ډومیننس وساتي او د ډومیننس لپاره د فورس چې بیا کم یوز دی نو هغه امریکا ویلنګ ده چې خپل فورس یوز کی جم ګیریسن وایي چې یاره دا یونیفولر مومنټ چې کم دی نو دا دومره زیات پاتې کیدونکی نه دی ځکه چې دا یو ډیر غیر تاریخي انپریسیډنټډ پوزیشن دی چې مونږ یې انجوائے کوو او تھری ڈیکیڈس کې دننه بدا پوزیشن هم ختم شي او واپس په دنیا بائی پولر شي په اخر کې دننه لاسټ چپټرز کې چپټر 8 او چپټر 9 کې دننه جم ګیریسن وایي چیرا د پری مارکیټ اکانومی لیبرل ډیموکریټک کروسیډ هیومنیټیرین انټرونشنز انټرنیشنل انسټیټیوشنز یا دا کشان نور چې څومره پروجیکټس دي چې لکه دنیا ته د فوکویاما په مطابق اوس به ټول یو هوموجینیس یونیورسل سیستم جوړ شي چا وایي چې بس لیبرل ډیموکراسي به ځکه مونږ ټول سیستمز چې کوم دي نو هغه ډیفیټ کړي دي نو هغوی چې داسې بالکل نه ده دا مختلف پروجیکټس وو چې دوی امریکې روان کړی وو چې څنګه دغه ډیموکریټک ریسرچ وي هیومنیټیرین انټروینشنز وي ما په پریویس ویډیوز کې دننه د دې سلیکشن بیکګراوند تاسو ته ښودلی وو چې دا خلک ولې سټارټ کوي نو هغوی چې د دې په بنیاد باندې یو داسې انټرنیشنل سټرکچر جوړ شو چې هغې کې امریکا کمپلیټلی ډومیننټ وه او د ریسټ آف د کمیونټیز چې کوم وو لکه رشیا فرانس جرمنی چاینا
برازیل نو د دوی دومره غټ حیثیت نه و چې دوی د امریکن ډومیننس چیلنج کی نو د دې د وجه نه چې د امریکن کوم ورلد ویو وا یا د خپل ځان دنیا تر کتلو یا د خپل ځان ته کتلو د پاره کم د هغې ورلد ویو جوړه شوه نو هغه و داسې وه چې هنری کسنجر به ویل چې اټ از سوپر پاور دغه شان د فرینچ هغه ټایم کې کوم فورن منسٹر هیوبرټ ورډاین نو هغه به ویل چې امریکا از هایپر پاور دغه شان یو بلا جوش وا شی از آلسو سروډ ایز دی سیکرٹری آف سٹیٹ یا که غلطی کوم بکې نه میڈلین البرایت نیم دی هغه به ویل چې امریکا از انډسپنسبل پاور د روانډا کرائسس دوران کلنٹن ته میڈلین البرایت وویل چې امریکا پریزیڈنٹ ته د امریکې باره کې چې کوم ستا خپل پرسپشن دی نو دا لږ غلط دی هغه ورته وویل چې هغه څنګه میڈلین البرایت ورته وویل چې امریکا سټینڈ سٹال اینڈ لک فردر دین اینی ادر کمیونٹی اور نیشن ان دا ورلڈ زمونږ داسې اپوزیشن کیو چې موږ د دنیا نه لر کتے شو مطلب زمنگا آغا بصیرت دمر سوا دے او میڈلین البرائٹ پاکستان بارہ کی او ٹرم استعمال کرے دے چیٹ از دا مارگرین آف دا ورلڈ در دنیا سر درد دے نو دس واز دا امریکن ورلڈ ویو اباؤٹ دا امریکا اینڈ دا ریسٹ آف دا ورلڈ داو دا بک دا دی ریویوز دا دی چیپٹرز او دا غی سمری ساسو کسے کوئسچن وی نو زمانے ہو کئی پا کمنٹ سیکشن کی تھینک یو سو مچ فار واچنگ